أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. د صورت مختلف نمونه وجه تسمیه دا مخکې ذکر شي وو. صورت ترتیب نزول کی آتا تھی آدھے فضائل د صورت نم بحث شي وو، زمانہ د نزول او مخکې صورت سره ربط دا بیان شي وو. دریش ربطنا ما ویلو، اسمی ربطم ما ویلو، قنا عذابک کا اصحاب الاعراف، بچ او سات مونگ دخبل عذابنا پشان دا اعراف والو، فاتنا انفالا راک مولا انفال من عندے کا دخبل طرفنا، توفیق دا توبی راک اخبل زانتا او توفیق دا برات راکی جدا کفارونا و مشرکیونا برات اختیار کو. د صورت خلاصه او داوی هغه دا شانتی دی. د صورت دو داوی دی، دو مرکزی خبری دی چې دی صورت کې هغه چلیږي. صورت ټول داغې لپاره چلولی شوی دی. اوله داوا اول عنوان چې په هغې به دا صورت بحث کوي خبره به کوي هغه دا دی چې تقسیم الانفال لله ورسوله. انفال مال غنیمت بدا اللہ و رسول پہ اختیار داغی پر عذاب و تقسیمی گی. دیکھے اس تاسو اس اختیار نشتا دے، دیکھے دا مجاہد و دا نورو اس اختیار نشتا دے، لہذا تاسو لا جہاد دوران کے داغی تا اس التفات نرے پکار دے مالونو تا نیت صفا ساتے. یعنی تقسیم دا انفال دا غنیمت اللہ و رسول پا اختیار بوی، دائی پا خواہ و پا رضا بوی. اول دا غدا ودا اس صورت کے بعد خبر کی گی. دا دعوی ماخذ دا ودا کم زنمونگا غست دا آگا کم آیت دے جس راہیت دا دعوی جوڑ دو لری آگا ولنے آیت دے او یو سلوختم آیت دے. دل تجس علونک عن الانفال بل بروست رازی و اعلم انما غنمتم من شئین فانا للہ خمسه وللرسول ولذی القربا والیتاما والمساکین وابن السبیل. پوشے چیگین تاسو سو گٹے پا جہاد کے دا کافرانونا من شئین سشے پا جہاد کے دا کافران فانا للہ خمسه یکین دا اللہ دا پارا داغی پنزم دا وللرسول او داغه در رسول دا پارا ولذل قربا اشدارو دا پارا در رسول اشدارو دا پارا والیتام آیتیمان لا مساکین لا مسافر لا ان کنتم آمنتم باللہ. بارکی اولی صدا آیت داغ داوید سورت او دلتا اول آیت کے اجمال دے دلتا لفظ دا انفال روڑے دلتا غنیمت روڑے ادیو بل تفسیر کئی دا دو آیتو نا. دوی مدعوی صورت کی امر دے دا قتال فی سبیل اللہ، اللہ لار کی قتال گول ابا دے بنا وضاحت شوی دے دا سٹیٹ کار دے حکومت کار دے دا پریویٹی دارو کار ندے. القتال واجب لا انتہائی شرک والکفر، قتال لا واجب دے دا شرک و دا کفر دے انتہا دا ختم دو پورے. دعوی ماخذ یوکم درشم آیت تے 39 آیت تے التنا دعوی ماخذ ماخوز دا. وقاتلوهم حتی لا تکون فتنة ویکون الدین کلہ للہ. جہاد کے وے قتال کے وے دیسرا تردے چے فتنہ پاتنشی، یعنی نوی کمزوری دا مومن
او وی دین ټول صرف د الله دین پکار د الله دین بولو بالا شي دا دعایې تونه دي درې د دین داوی ماخوذ دي دو دایې ماخوذ دي د جهاد مقصد هغه اثبات د توحید دی ندی صورت کې توحید په مختلفو کلماتو سره هغه بیان شوی دی لسم کې هم بیانېږي لسم آیت کې توحید هم په دې آیتونو کې موجود دی صورت کې موجود دی وما جعله الله الا بشرا ویتطمئن به قلوبکم وما النصر الا من عند الله امداد دا صرف الله کوي دی لسم آیت کې توحید یو طریقې سره بیان شوی دی واللسم او تلسم کیم بیان شوی دی ځان سره نوٹ کړئ بیا په تفصیل کو نورلسم کیم ذکر دی سدریشتم 24 کې 29 کې انتالیس او چالیس کے اکتالیس او تریالیس چوالیس او باون کے دا دیار لسائیتون دی چوالیس او باون اسماء حسنا بانیم دے گے توحید اللہ ثابتی ابرزما ویلو دیار لس اسماء حسنا دی اللہ دے رب دے عزیز دے حکیم سميع عليم دي بصير مولا نصير قدير قوي غفور رحيم دا خو توحيد متعلق دا اولي داوي دا پارا بس علتونا بياني گي ديالس علتونا آئي دا پارا بياني گي ديالس اولا داوبا ثابتی پا علتونا دي صورت کے لکوٹی انداز بدل لے زانو پا دے پوئے وے نورو کلگورا قرآن دلائل عقلیہ نقلیہ دغ بیانی دل دب گوری علتون بیانی علل وجه پس وجہ تقسیم د غنیمت اللہ و رسول پس امد دیار لس وجی دیتا بیانی دیار لس وجه علت با پو لفظ دا از سر شروع کی گی پا لفظ دا از سر اب رسول تاوستا خیم انشاءاللہ او دا ټول علتنا اصلا تذکیر بنعم الله دی یعنی الله تعالی تاسو باندې نعمتو کو هغه تاسو له فضا درک لاغه تاسو سره امداد وکون ځکه تاسو جنگو ګټو چې جنگ مو ګټو دا الله په امداد هم ګټلې دي لہذا غنیمت به الله او رسول په حکم دا غی رضا مطابق به تقسیم میږي وجہ دغه شان دغه تفصیل دی آداب او قوانین دا به د جهاد لپاره قتال لپاره بیانېږي دیارلس پا بیانی کی دیارلس دیارلس آداب و قوانین دیارلس آتا پا دے کہ عام دی آتا عام دی فوج دا پار دی اور پینزو خاص دی کمانڈر متعلق دی دار دوی میں دعوی متعلق دی خدا دوی میں خبرہ منگا دوی میں دعوی ہوئی قتال لے گا نفی سبیل اللہ امر بالقتال فی سبیل اللہ اللہ لارک جہاد حکم ناغیر پار آداب و قوانین با بیانی داغی دا پارا دیار لس آداب و قوانین دی آتا عام دی و پینز خاص دی امیر پورے دا جہاد چکم کمانڈر چیف چکم دی دا آرمی چیف آگا دا پارا دی دا دی صورت نہ جو انداز بدل دی دیم و دعویٰ آگے یو شن داغی بیان کی دا ولی بل شن دا ولی دا پارا علتونا بیانی دیار لس علتونا او دویم اکی دیار لس احکام بیانی دیار لس قوانین بیانی قتال لپاره دیارلس قوانین تقسیم د انفالو لپاره دیارلس علتونه دی صورت نهج بدل دی مختصرا دی اوس قرآن قانون بیانې دلته کې قانون لا لا ورکی لا چې ورکی نه پوهېږي بیا طریقه جدایی صورت خلاصه دا ده صورت ډېر مختصر دی د دې نورو صورتونو مقابله کې مختصر دی هسې خو غټ دی اوږد دی 15 آیتونه دي خدا مونږ چې تر اوسه پورې څومره درسونه وکړو سورۃ البقرہ نه واخلې تر اوسه الاعراف پورې د هغې مقابله کې روکې دی ټوټل دی کې 15 آیتونه دي ناول عیسی د سورت اول څلوېښتو آیتونو کې ده
دوی سری پدی کی اول عیسی سلوی خایتونو کې دا د کدن نه بابونه نشته دي د نورو صورتونو غونته بس اول عیسی دا سلوی خایتونو کې مختصر دی لیکي زو ویم نه تم د کې اول داوا بیان شوی د پنځو کلماتو سره اول آیت کې پنځه کلماتو سره تفسیر کې برازي ان شاء الله اول داوا بیان شوی په پنځو کلماتو سره اول آیت کې بیا اوصاف د مؤمنینو مجاهدینو بیان شوی پنځو وصفونه پنځو صفات بداغي بیانی او پنځه بشارتونه بدیل ورکی په دویم او دریم کې اوصاف د مؤمنینو مجاهدینو او پنځه صفات نه پنځه بشارتونه پنځه صفات دي پنځه بشارتونه دي په دویم او دریم کې بیا اول علت بیانی په پنځم آیت کې کما خزکا ربک من بیتک بالحق انفال استادی د الله د رضا مطابق به تقسیمیږي لکه څنګه چې تیرې استلې ستاره په ساده کور بالحق په حکمت سره تاغ رزته الله رزته دویم علت بیا بیانی و آیت کې میاس کې چې کمایتونه پاتې کیږي غوستو عنوان کې بیا راځي ښه خلاصه ځان نسیز دی بیا غوستو عنوان او تفسیر ځان نسیز دی مونږ خو شیوخونه کې مونږ خلاصې اورېدلې دي نو چې ته زاغه وایم او کله کله زه پکې خپل اضافه م کوم د ټیکي په ټیکي د هغې دغه نه کوم دویم علت و آیت کې اول علت پنځم کې دویم علت وجه سبب وم کې دریم علت دا په نهم آیت کې دی چې ولې غنیمت د الله او رسول په رایه په حکم دی هغه په نهم آیت کې تاسو ته وایي از تستغیثونه ما تاسو ته د هغې نښه خولې وه د علت از سر کې به د هغې از راځي ځکه چې څلورم علت دا به یولسم آیت کې بیانېږي پنځم ملت دا په دولسم کې بیانېږي از یوحی ربک الی الملائکۃ کله چې خبرې کولې ستا رب وحی وکړه ملائکو ته چې ګنه ستاسو ملګری یم فثبت الذین آمنوا نکلکه مؤمنان په جهاد سولقی زب زردا جوا چوما چوم با دا کافرانو پړکې اروبا روبو دا دولسم آیت کې بیا بیان بقیو پسې د قتال او د عذاب سبب به بیانې په دې لسم کې ذالک بانهم شاقوا الله ورسوله دې کافرانو باندې الله دنیا کې وې د رسول پلاس باندې عذاب راوښته وې د هغه پلاس باندې هلاک بل زګه جديده الله او د رسول مخالفت کاو کله کله الله د رسول پلاس هم خلکو غربوي وی وی دام د عذاب دنیاوی یو قسم دی دنیکانو دخل کو دنیکانو دلاسا دا کافران پا دیو ڈبوی دا دا اللہ دا عذاب یو قسم دے دین سمیگی بیا با قانون بیانی گی دا اول دعوی اول قانون با بیانی گی دوی میں دعوی دا پارا اول قانون با بیانی دیالس قوانین دی ماتا اس تبیلو کنا نا اول قانون با دیکی رازی د دوی می داوی دا پارا القتال فی سبیل اللہ پینزلس او شپاڑا ساید کے تا دا با قانون ہوئی قانون دا دے چکورا مومنہ جہاد کی گرے جنگے گے ملک بانے ہم لوش ہوا ہو چیف اعلانو کو صدر اعلانو کو سنگ چے صدر ایوب خان کرو پین سٹ کے نچے اوش ہو جہاد فرض شی او اسم دا فوج دا پارا دا اڈر دے اذا لقیتم اللذین کفروا زحفاً هر کله چې کافر سره جنگ کې مخامخ شي فلا تولوهم الادبار ناغي تبا شا کې نه د یاري نه برا تخته نه تو په شا گزار نه خوره نور کو چل ولو سره کې دوکا کې نه غزانه طریقې او بیاني بڑا سمایت کې بل نه سموش بڑا سم کې دا اول قانون دی د جهاد دا وره د مسلمان د بردا صفت دی چې دی با جنگ نه را تختی نه چې کافر سره جنگ کوي ښه دا نه چې اوس تو غوسه کې چې سره ګرم شوی اغه نه اوس هغه تعالی مینه نه مسلمان سره جنگ نه کوي ادبا سرخ کته وړي
چدا بیان کی قانون نبیا بس گورا شپغم علت بیانی په ولسم کې چې مالی غنیمت د الله او رسول الله بار ولې دې زکا فلم تقتلوهم دا په اصل کې تاسو نه دی وجلې ولکن الله قتلهم دا کافر خو په اصل کې الله وجلې دی وما رميت او تان دی وشتلې کافرانو لا پسترګو از رميتا کله چې تا گزار کل کان د خپل لاس نام ولکن الله رما لیکن الله او رسول دا غسترګو تا دا رسول دی تا چې کانو وشتل تا اللہ رسول دی اللہ دا کافر استرگو تا یو چون خور نبی صلی اللہ علیہ وسلم را واقس تے او دا غیو شاہت الوجوہ وی وی مخون دی دور شی روان دی شی اچھا شکی اونو اس تے نٹول کافرانو استرگو تا ورسے دے نو اللہ پا شکی دا دمرا دا کافرانو دا ذرو کافر استرگو تا رسول دا خوالا خبر نا دا نیاغی استرگی مگل جو اس پا توت جنگ کے دشمن دی استرگی مگی اتا سرا تیرے توری انتا بہت سرسا کہے خلا اندی اوزی بہتا ناگی اس طرح کے مگلی ہو دیئے تاکہ سوترے کرل دادا اللہ لوے انعام ہو کنا چھ دا اللہ داو کنو لحاظ غنیمت بدا اللہ و رسول پا حکم تک سیمی گی دا قطاسو دیکھ سکڑو نہیں آسا خوال اللہ کرلی دی ہوئی بیا زجر باور کی نون لسم آیت کے زجر دے زجر چاہتا دے دا آیت تو انوان نبت لگی کافران تا زجر دے ان تستفتحوا کافرانو تاسو فیصله طلب کړو فقط جاءكم الفتح تاسو له فیصله راغله کنه تاسو به موږ دنیا کې فیصله غواړو کم سړی چې په حق یا الله هغه پاتې کې کم چې پناه حق یا الله تبای کې نه فیصله رااله او کو سم د کفر نه من شوې نه فهو خیر لکم دغه تاسو خیر دی او کو واپس راګرځي د پیغمبر سره جنگ کوي نه ودو موږ هم واپس شو د پیغمبر امداد ته کډیر ډل راولې نوی ولن تو غنی عن کوم فیتکم شیا تاسو ډل تاسو فائدہ نه درګی اگر کډیر وی زګه چې الله مؤمنانو سره ده نو لسم کې زجر ور کی د غشان بیا دویم قانون بیانی په شلم آیت کې دویم قانون د جهاد د بارا ګورا یا فوجی ایمان والا خبره ده الله او رسول منا دا مکه چې په جنگ کې په شک کې سره جایز دي نه نه آل دوم دا اللہ و دا رسول خبر منی دا دین مخوا مارے ولا تولو عنہ وانتم تسمعون حال دا دے جتاسو قرآن ہو رے قرآن تب اللہ و دا رسول مخنا رے دا بستا خواہن چلی گیل تکے دو اشتم و در اشتم کے نحی کی بندی چدر منافقانو خوی نزان کے ما چوے دو اشتم و در اشتم کے دا منافق خوی دارے چھے نشر دواب دا دیر بدترین زندہ سر دے دا اللہ پنیز چھے دے کون دے دا حقنا بکم دا چار اگان دے دا حقنا اور نپوئی گی دا پا قرآن نپوئی گی منافقان دو اشتم و دریشتم کے زانے پزور کانالان دکلی ایروی منگ نپوئی گو بیادرہم قانون با بیانی گی پس دریشتم کے ادوی میں دعوی دا پارا زان تا بیا دعوی برابر اوی ما مخ کی نا پوئے کڑی صورت نقشہ منگ مخ کی پیشکو چی دا ذہن کے پریوزی لبزی معنی آغاز و آغاز سیزون نکو ما دا دیر علمی او دا پوئے درس دے مخ کی نمازان پر صورت پر نقشہ پوئے چی دا جال کم خواتل او کم دے ٹانکہ لگے دلی یوزے شوی دے سر آسان شیدہ صدریشتم کی بل قانون بیانی یا ایو الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول ایمان والو دا اللہ و دا رسول حکم منے کلی جدا سرا بلی آغا ستا یحییکم جدا سا جوندی گئی وعلمو زان پوئے کہ ان اللہ یحولو بین المرء و قلبہی چیکن اللہ پردہ جی پیمند سڑیو دا غد زڑکے یعنی کہتا پتے کہ آخوا دیکھوا کے کنیر اس کم سبا کم تین پانچ پکے کے تین پانچو بس اللہ با توفیق ندر کی کنا یہ دا کو میرا دور کا بس تاسی آگا سے دے کے سرین اللہ بو اخوئی گی دا قانون دا مخکنی دا تقریباً یو شاندی زور بیا کردے چاہے اللہ و رسول خبر منے جہاد کیم دا اللہ و رسول خبر منے جنگ کے صدر اشتم پورے منگ لڑو بیا ترغیب دے جہاد تا پین دے اشتم وشپگ اشتم کے ڈنڈے نہ بغیر کار نکی گی وَتَّقُوا فِتْنَةً یَرَے گے داغی مصیبت نہ مصیبت پا مسلمان براشی دی با غلام شی
لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصا جنبرس یا ایک اسانو تا چې ظلم کړی وي تاسو نه صرف ظالم ته بنرسي ټولو ته بنرسي نو پکار دای چې مخکې مخیلار پاکه کوي کنه والم پوش الله ډېر سختې سزا والے دی کدا نه کنه الله بل باندې جهاد را عذاب را ولي عذاب ک جهاد نه کې فرض جهاد نه کې شپږشتم کې همدغه خبره ده عنوان یې دی ترغیب د جهاد ته وذکرو اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض ډېر لږ وی تاسو یېرې دی چې خلک به تاسو وتښتي اغوا به هم کوي او به هم چیچي نه الله تاسو ګڼ کړی مضبوطې کړی استوک نه ځای درکړه که نه ملګري هم درکړه الله به ستا امداد کوي ته اوس دا مه وایي چې موږ لږ یو کمزوري یو ته همت کوه الله به امداد کوي څلورم قانون به بیانېږي په اوویشتم کې ستائیس آیت کې ایوه الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول ایماندارو رسول او الله سره خیانت مه کوئ دوکه مه کوئ وتخونوا اماناتکم او د یو بل خیانت امانتونو کې هم خیانت مه کوئ دوکې مه کوئ حال دا چې پوهېږئ دا ګناه ده دا حالت جنگ کې اسې هم دا قانون دی چې مسلمان به دوکه نه کوي حالت جنگ کې به هم دوکه نه کوي مسلمان سره به نه کوي چې ورکه هغه په جنگ دی نه ته دا شی وتښتوه نه دا کار به نه کوي پنځم قانون پسې بیانېږي یو کم دیرشم آیت کې یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا ایمان والو کہ اللہ نے یری کے یری اختیار کے تقوی اختیار کے تاثر با غلب بدر کی فرقان غلب بدر کی تا تقوی اختیار کے اللہ و تعالی روب در کی کنا ستانا با ستا بد حالات لری کی تا تقوی اختیار کا راز تقوی دے بیاو پسی درشم کے وہ موجہ بیانی غریمت دا اللہ و رسول اللہ پارا ولی دے زیم قربے کاللزین کفرو کافرانو چلو مکر جوڑو ستا خلاف لیوس بھی تو کچھ تاقید کی دیناس تو شیطان امیر آغلو ابلیس دا سڑی پر شکل کے او دی مشورہ کولا دارو ندوا دارو ندوا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکو قوسائی دا آغی و بیٹک جوکڑو پا دے کے فیصلے کے دے نو نکی بیٹک جوکڑو دے او دا نور سیبان لگی دا آغی دا نوسی دا قتلو لے دا غبکی کئی مشورہ کئی او دو دوی چھے نا دے کتا سو وجنے درہ قبیلے پر آٹھو لشی تا صبح او وجنے دو خو قرآن پا یو انداز کی ویلو مشروع بل انداز کی شیو وا او نمی اوبے شلو پا اوخ بے سور کو پاس پاندے بار بے دو کو نن دا دے روخیار دی دان زلنا عمر گری پیدا کی وی جیل کے بے بند کو نانا وی جیل تا کرے بوتنا جر والا بزان سر کی نا اللہ دیم تدبیر جوڑو دیستا خلاف مکر جوڑو اللہ تدبیر جوڑو کو اللہ دیر بہتر تدبیر جوڑو ان کے دے اغه دا تدبیر جو کړ لہذا دا به دغه په حکم باندې کیږي غنیمت به دغه رضا په حکم دغه رضا مطابق تقسیم کیږي دو دیرشم کې آیت 32 کې بل علت بیانی اتم علت غنیمت ذکر الله په حکم به تقسیم کیږي د رسول و قال اللهم کله چې دی کافران و مشرکان ویلو ان کان هاذا هو الحق کدا دینو دا قران حق وی من عند کا ستا طرفا رو وڑے پا مونگ بانے گھٹے دا برینا یا مونگ لبل ناکارا عذاب راکے نعذاب میں پیرا اوز گنا دا تقوی فوائد بو پسے بیانی گی سب ثبوتن ہوئی سب نفین ہوئی ثبوتی چی کم دی اگر 30 اور 34 کی دی دیرش و سلوڑ دیرش کے دغن دا غزے پوری این تتق اللہ وقتی ہم آوے دیرش پنی ہے اب نمبر غلط تے چونتی سولی کے بیا بیٹی کو چونتی سولی کے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم یستغفرون داود رسول شان سر متعلق تھے وما لهم الا يعذبهم وهم يسدون دیکھے الا المتقون دا دلتا نہ شروع دیا 34 ندی خا 34 ندی 34 نوری کے کم چ نفین دی آغا 31 32 34 35 اور 36 کے نفی داغی گئی 32 یا 34 تے 35 اور 36
سو عنواناتو دا آیت چې کوم عنوان ویم هغه خلاصه کې بیا د هغې نه م فایده اخلي. زه هلته بیا ډېر تفکر سره یو آیت باندې ډېر غور کېږي. اوس خو ټول صورت نچوړ دی که نه، د یو سوال جواب به کېږي په درې دېرش کې چې دې باندې عذاب ولې رانغې. نو هغه اول خو په ای کې رسول موجود و که نه، ګوره بیا چې رسول تې ووت نه بیا ولې نه راته. سو مؤمنان کمزورې موجود و، هغې به استغفار دغې غوښتو مؤمنان مموت النبي اول دې کافرانو په طواف په وخت کې استغفار غوښتو. استغفار دغه برکت شته چې کافر هم وینه الله دې عذاب رستو کی. تخویف اخروی دی په شپږ دېرش کې او اووه دېرش کې، کافران خپل مال د الله د دین د خرابولو لپاره بندولو لپاره خرج کوي. الله وی نن هم دا خلک پیسې وری که نه د NGOs په شکل کې او د نورو شکلونو کې. ان الذین کفروا یقینا کسان چې کفر کوي ينفقون اموالهم خپل مال خرج کوي لیسدوا دې لپاره چې اړی خلق عن سبیل الله د الله د لارې نه هغوی به خلک اړی، لیکن موږ به خلک راړو او په دې به موږ مال لګوو چې خلک دین ته راوړي. فسینفقونها نه دی به خامخا خرج کوي کوي دي کوي دي. ثم تكون عليهم حسرة بیا به وي دا په دې باندې افسوس په دې مال پسې به لاسونه مږي. ثم یغلبون بیا به کمزوري کړی شي. الله وی د دا ارمان بچرې نه پوره کیږي. او دا کافر خلک دا پیسې چې نن دنیا کې ډالرې ورئ که نه، الی جهنم یحشرون جهنم تبا جمع کړی شي. خطا زما د دین نه خلک بندولو و دېرش کې همدغه خبره جهنم ته به اولم لیمیز الله الخبیثه چې الله پلید جدا کی د پاک نه، پاک به جنت ته ځي پلید به جهنم ته ځي. ویجعل الخبیثه بعضه علی بعض پلید به یو بل نه پاسه کی. فیرکمه جمیعا ټول به لاندې باندې دندلې کی بیا بله ته ورکي جهنم ته به اولي اولئک هم الخاسرون. دا اصلي نقصان دغه دی جهنم ته لاړو. اته دېرش کې بیا زجر ورکي د کافرانو ته ووایه که چرې بند شو کفر نه بند شو منه شو نو بس معاف پې کو، مخکې غلطۍ وته معاف کوو، اگر نه نه سمېږي نو مخکې طریقې تیرې شوي سورة الاعراف دې وګوري چې ما هغې سره څه چل کړی دی. بیا به دعوه بیانی یو کم دیرشم کې یو کم څلوېښتم کې دعوه ثانیه. وقاتلوهم حتی لا تکون فتنة. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے مکھے دے کافر و سراو جہاد کوا کوا دے بدر کے خو اغربوا چی دی مومنان سبا نہ تنگی بیا بیا پا مدینی عملی نکی دی راضی داسو پا مدینہ کم نپری دی. تاکید بے سلوی اختم کی دوبارہ تاکید کی عمدہ خبر دوبارہ دا مضمون چلی دا اول بابو اولی سوا دو میسا صورت تراخیر پوری زی اکتالیس نا صورت تراخیر پوری دیکھ یو سلوی خایت کی تفصیل دعوی بکی داول دعوی پینز مصارف پا بیانی فوج لچے دشمن دا کافر دا ملک مال ملوشی دی حملہ کردی دا زمک ملوشو انسانان ملوشو وصلہ ملوشو ساروی ملوشو سب کو نا با چیف تجمشی بس داغا خوخ داغا پا کی پینز تقسیم کئی. انما غنمتم واعلموا انما غنمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. بیا وضاحت بگو ولدا سنگ بگیگی دا دا اول داوی تفصیل لکھا دی تھا کہ بیا نہم علت پر بیانی کی بدو سلوی ختم کی چولے مال غنیمت دا اللہ و دا رسول پر حکم اذا انتم بالعدوه الدنيا وهم بالعدوه القصوى کلا چې تاسو په نږدې غاړه کناره د مدینې وو هغوی هم مشرکان په لرې غاړه د مدینې وو. قافله د ابو سفیان والرکب قافله د ابو سفیان رضی الله عنه هغه وه مسلمان نو اسفل منکم ستاسو نه ښکته طرف کې وه ښکته وه. دا اوس ډېره ښه منظر کشي کوي الله جنګ بدر نقشه راکاږلې څنګه کې د لغې لاندې روان وو هغه ښکته روان دا دې ځای وو هغې دې ځای وو. یا لسم علت پا بیانی کی پدری سلوی خایت کے دیتا اللہ دوارو تا یو بل کم لگ لگ خولو
یعنی فوج تا مسلمانان ہوتا کافران کم خکار دل آغی تا دی تا دی کم خدا خوب کے متمخ کم خولیو اول دری سلویخ کے دا خوب آغا خبر کی از یوری کہم اللہ کل چا اللہ او خود التا تا دی فی منام کا استا پا خوب کے اے پیغمبرا قلیلا لگو نمومنانو تاوی دشمن کا خیر لگ دی ہوئی ولو ورا کہم کسی رکا چاری تا تا دی دیر خولی ویلا فشلتم نخام خا تاسو با کمزوری شوی وی ولتنازعتم فی الامر خامخا تاسو به اختلاف کړو په جهاد کې لیکن الله بچ کړی د کمزورې اختلاف نه هغه په سینو باندې ښه پوهېږي هغه څه چې سینو کې دي پهیې ښه پوه دی یولسم علت په بیانېږي په څلور څلوېښت کې دی ته بیا په سترګو کې هم لږ خولي وی زوری کو مو هم میدان جنگ کې هم دي ته لږ ښکارېدل هغې وی دی لږ دي او دی وی دی لږ دی بس ورځی پې چې جهاد وشي او جنګ وشي دا مشرکان ختم شي بیا شپگم قانون با بیانی کی دوے میں دعوے متعلق شپگم قانون 45 46 47 کے چدے کہ شپگ امور بیدن نور مشتمل علی امور ستہ 45 46 47 یا ایہا الذین آمنو اذا لقیتم فئتا فثبتوا کلا جب کافر تا مخامخ شوے جنگے نکلک ہو سے ٹنگ ہو سا کلک ہو سا بل وذکر اللہ کثیرا لا یادوے ذکر گوا سبحان اللہ الحمدللہ ذکر گوا بل واطع اللہ و رسولہ اللہ و رسول خبر منا ولا تنازعوا خپلو کے جگڑے مکوے چے یو بل دلان دیوزے دادے نقصان دادے فتب شلو کنی کمزور بشے و تزہبری حکم تاسو روب بختم شیغی با ویج دی خپلو کے یو ندی او التا با برداشت پا کیخا تکلیف پرازی سار تازو حدیث ہو دلو صحابی دا گتو نکو نو گتو نخپونا نداغ برداشت کو صبر کاؤ کنو سختی برازی لوگ برازی لیکن تبا نا تختی نا برستو کے گئے یو اخبانی باش پک پک سوارو التا مشرکان جی کمو اغیب درز لس لسخان علی لول اددی روجوا نا مسلمانانو دا صبر دے کنو برداشت دی کدان کلک کرو اللہ گوڑے دا صبر کا ان کو سر دے او پسی با ہوئی چھ دا متکبرین پشان مکے کے چھ دا کور نا پا ریا کی و پزان خودر کی نن اوتیو زان سرے دا گا دمانے بوترے بچے گڑے کے گانے وائے حدی دا پارا اوتیو چھ خلے کے دا اللہ دا لارنا بندول تو گوڑے دا سے انہ کے چھ دا اللہ لارنا خلق بندے تو گوڑے تکبر کی انہ سے تکبر بنے کے عجزی بکے زان کمزور گرنا وہ سلویخ کے بیا بل وجہ بیانی بل علت پا بیانی دا موسرا اتم علت تے وہ سلویخ کے دا ولا تکونو کاللزین ٹھیک دیا بیا بسے دیار لسم دا دولسم موسرا ہوگا نا دولسم علتو او دیار لسم پا نہ دا اتسل ویخ کے دا غلط مانا ٹھیک دے دا دا صحیح دے اتسل ویخ دے ہاں اتسل ویخ دے وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ اتسل ویخ دے آلتا جیس دے آلتا ہم از راغلے دے گا نا از آولا تکونو ہم مخ کے سر لگے خوب وہ دا مخ کی آتف دے از نماوی علت پر شروع کی گی آتا سلوی حتے بیاو پسی یو کم پنزوستم کے بل لے کلچ منافقانو ویل آغی کسانو چڑنو کے مرضو آغی سوی مسلمانانو بارا کے وی مسلمانان غریبانان چلے مکینہ مدینین ہوو تل جنگ دا پارا آغی وی غر رہا اللہ دوکا کڑی دا مومنان دینہم دا دی دن انگور دی دن دا پارا دی جنگ کی زان وجنی دا لی ونی شوی دی ہوئی دام لیسے دن دی ہوئی اللہ وی نانا دا مومنان ندی دوکا تاسو دوکا ہے بلکہ امی توکل علی اللہ ہے چاچزان سسپارا اللہ دا نا اللہ بے امداد کی اللہ دا بردست و حکمت والا دے خلق با پراپے گنڈے کی تا پسی ستا پا کلی کی پتا پسی خبری کی مدینہ کے دے خپلو کسانو خبر کول منافقانو بس ہوئی با خپل کار بکی بیا تخویفات تی دے یو دا پنزوس نوالش پاک پنزوس پورے او دیکھے با دا عذاب سببونو بیانی کی وجہ چھو ولی پا خلقو اللہ عذابون راولی
چاگر دا غمخ کی خلقو کیمو اوز دے خلقو کیم دی اگر سشے دے کفر بلا آیات تے و تغیر النعمت تے اللہ دا آیتوں نے انکار کی کفر کی اللہ پہ نعمت کری احسانی کری اکل و دماغ و مازغی پویا و امنی ور کری لیکن پدے کم دے دا اللہ دن نے اختیاری اگر تے اللہ و اخلی دا سترگی دا غوگون و دا دماغ و لبیکار رکی تو وہ دینا سے میوکار ناخلی ملک امنی درس نک دی من نکی قربانی نکی اللہ والا امن ختم کی کدا بی آل فرعون حال لدے کافرانو پشاند فرعونیانو دے آغا کافر چھ داغی نمخ کی اس حال لگی سو کفرو بی آیات اللہ دا اللہ دا ایتون نے انکار کرو نا اللہ انی والداغی دا دی غٹ گناہ دا وجہ بی زنو بی ہم دا دی گناہ انو دا وجہ غٹ گناہ دا غوا فرعون مزے کا ولی نکی ایمان را وڑی ونو سب داغی مزو کے باو کنا اللہ بنا تبا کرو پاچائی بی انت لا دا اللہ ولی انی وال بی ان اللہ لم یکو مغیرن پا دی وجہ چھکین اللہ ندے بدلون کے نعمت دیو نعمت نعمت کا تعالی اللہ ہر در کڑے ہر یو نعمت تے دا امن نعمت تے بلدے بلدے چاگا اللہ پہ یو قوم کڑیوی حتی تر دے چھ دا کافران یو غیرو پا خپلا بدل کی کفرو کی کفرو کی ناغا نعمت تے اللہ واخلی دا دا پا خپلا دا چلو کو بیا با اوم قانون با بیانے کی پاو پنزوس کے اوم قانون وم قانون دا دے رستو نے کہا شپاک پانزوس نہ بولی کہا شپاک پانزوس و پانزوس لوز خبر دا دے گئی تا یو قوم سرستا یو مد سرستا معاہد شوی دا امن اگر ار وقت ماتی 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 اللذین عاہدتا منہم ثم ینقضون عاہدہم فی کل مرہ وهم لا يتقون نکی نچ جنگ دے وسر راغی کنا نخی او غربا وا او او دستا لوز من مات من لوز ختم دے سود توبہ کی بعد تفصیل بھی راضی کے خیر جنگ کی خو غربا وا حال تب تفصیل بکو دا امیر دا پارے یو خاص تے بدے کہ وہ پنزو ستم بیا پس شپیتا آیت کے اتم قانون دے شپیتا کے واعدو لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخیل تیار کے ددی کافرانو دمو کابلی دا پارا ما استطعتم جسم رمو وسرسی من قوة طاقت طاقت تیار کے زمون دی لگیا دی کہ نا میزائل نور سے زنا تیاری دا خکی و میر ربات الخیل و ترلشو و سننا ترہبون بھی یا روی و پدے بائن دا اللہ دشمن کم چے کافران دی انڈیا دا نور دی نور دی دا مونگ دا ملک دا پاکستان دشمنان دی ندی لدا پکار دی دا مونگ دی ملک لدی لدا پکار دی چھ ٹیکنالوجی جوڑی تیاری دا اللہ دا دشمن اسرائیل انڈیا دی دی پیر ری دا دا اللہ دشمنان دی دا مونگ دا ملک دشمنان دی اللہ بھی دا مخ کے نظام تیار ساتا چی اغیر آزی چی تیار ہے دانا چی بیا پا جنگ کی اسو نصر بے بیا با دا امیر دا پارا دا چیف دا پارا بل قانون بیانی دا نہم قانون دی پیوش پی تکے وَإِن جَنَهُ لِسِّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا کہ مخالف تاثر روغا کی دا تو سر روغا کا پا اللہ بروسا کوا روغا کی روغا سر روغا اسلام مقصد جنگو نا کول نی دیم تسلی بہن اسر ور کی بدوش پہ تو درش پہ دکے بیا لسم قانون دے خاص دا امیر دا پارا پس دوش پہ دکے کمانڈر دا پارا یا یوہ نبیو آغا وخو نبیو کا نا اس با بل حسبک اللہ تعالی اللہ کافی دے آغا سوک جستا تابداری کی اغلم اللہ کافی دے پس اللہ پورا دے بیا دے پسے قانون با بیانی یو لسم قانون خاص دا امیر دا پارا بس الورش پیتا کے آخو ماؤوے پینزش پیتا و اشپاکش پیتا کے یو لسم قانون دے خاص دا امیر دا پارا یو لسم قانون پین ساٹ او چیاں ساٹ کے کتازو کے شل کسانوی کنا صحیح صحیح کسانی صحیح فوجیانوی
دی بزور ورکی گی پا دو سو باندے وینکم منکم کچھ تاسو کی سل کسانوی دی بزور ورکی گی پا زور و کافرو ولی مومن مومن لالا دا ایمان روب و طاقت و برکت ورکل دے یو خدا زیرم و بل حکم ام دے پا یو ساب سر حکم ام دے چھ دی بخام خدین بدی دین بنا تختی دو مکسان سر بجنگی گی اول دغا حکمو بیا اللہ آسان تیارا غستا کتازو کی فَيَكُمْ مِنْكُمْ كَجَرِ تَازُ كِي سَلْ سَبَرْنَا كُي دِي بَزُورَ وَرْكِي كِي پَدْ دو سو بَانْدِي كَجَرِ وِي پَتَازُ كِي زَرْ كَسَانْ زُورَ وَرْ دِي بَزُورَ وَرْكِي كِي پَدْ دو زَرُ بَانْدِي دَ اللَّهَ پَ حُكَمْ دَ اللَّهَ پَ اِمْدَادُ اللَّهَ دَ سَبَرْ كَوْنْ كُو سَرْ دِي بیا با دول اسم قانون بیانی کی خاص دا امیر دا پارا پا وش پیتا کے گو رمخ کی امتونو کی جائز نو دا قیدیان جڑاول ما كان النبي ند مناسب نبي لا ان يكون له اسرا چه ودي داغ کي ديان حتا تر دي يوس خنا چه خي ويني توي کي فلاړ دا الله پز مکه کي هم دا ډير د صبر نورستو کي کي دانه چه بس سند ټکه هغه ته به بس جهاد وکنه نه خدا الله دي امت ته پر جاي اسکل دي دا قید او دا قيديان او دا غنیمتونه لولا کتاب من الله کچر نه حکم دا الله طرفا سبقا چه مخ کي لکلي شوي دي پا حلال والد غنیمت تا دی امت تا پارا لما ساکم خام خات تاوستا برہ دلو عذاب پا غنیمت کے جدا سوا غستے دے انہوں خورے اس حلال دیو فکولو مما غنیمتم دفع دا وهم بکی اتش پیتا کی او نحش پیتا کی اما اوے دفع دا وهم دو وهمو ندی دفع دا وهمینو بکی بی آخری قانون دیا اللہ سب دا خاص امیر دا پارا پا اویا کے پا یو اویا کے اے نبی دے قیدیانو تا ویا امیر لپکار دے چھ قیدی تا اسلام پیش کی کہ اسلام روڑے نے اسلام تو روڑے شی آگا نا دوکا کی نو تو ویا چھ اللہ بتا لے بیا ہم سزا در کی گوڑے بیا با دے راٹنگ کما صورت آخر کے دا مومنانو تقسیم بکی پینزو گروپنو تا دا خلکو دا مومنانو نا دا خلکو خا زکا چھ دے کہ منافقان امراضی منافق ہو مومن نا دے کنا دا خلکو تقسیم بکی پینزو گروپنو تا سلور کسما خلق تے سلور کسما اولئک بعضهم اولیاء بعض التنا والذین آمنوا ولم يهاجروا من مالکم من ولایتهم من شيء حتى يهاجروا پس تو تفصیل بگی آخری دا کہ هاجروا وجاهدوا والذین آووا ونصروا دا غزنا شروع کیگی سم مهاجرین دی انصار دی اولئک هم المؤمنون حقا والذین آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فاولئك منكم اولو الارحام دا غزے بانے با صورت بیا خاتمی بے دی صورت دمخ کے نا انداز بدل دے بدان پوئے کے صورت الانفال کے تمہید مقصد ایو خاتمہ دا تمہید آئی کے صورت اول دعوہ دا آگا اول نسل ویخ پورے اور دویم پکے بیا دا ایک نا پین اکتالیس نا پچتر پورے خاتمہ دا بہتر نا پچتر پورے دا تمہید ایک ہی صورت دعوت آل انفال للہ مقصد کے دا اگر ٹول صورت تے بیا اول نا والے تر پینزو یا بردہ مقصد دے اول نا پینزو یا خود ایک آخر کے دو یا نا پینزو یا پورے خاتمہ دا صورتو ٹائم ڈیرو شدہ نورم درس تیار دیکھو ثواب وشی ان شاء اللہ سبحانک اللہ